لنډه کیسه هوایی موټر. لیکوال انجینر ستانمیر ظهیر. غږ اجمل پردیس. انجینر وحید نن بیا هم د نورو ورځو په شان ناوخته د کور تر مخ خپل موټر ودراوه. ارنډ یې وکړ. میرمن یې د تل په شان نن هم د ګراج دروازه خلاصه کړه او د بیرته ستنېدو په وخت کې همدومره وویل: یو خو ته په خبره نه پوهېږي. سل ځله مې درته ویلي چې دا ناوخته کور ته مه راځه، خو نه پوهېږم چې تا سره په کومه ژبه خبرې وکړو. انجینر وحید پوه شو چې په ناوخته راتګ یې میرمن بیا په غوسه ده، خو هیڅ غږ غوږ یې ونه کړ. موټر نه راکوز شو، د ګراج دروازه یې بنده کړه، نیغ خپلې کوټې ته لاړ. د یوې شېبې دمې وروسته یې خپل مخ او لاسونه په صابون ومینځل او بیا یې پاکې جامې واغوستې، ځکه چې ټوله ورځ یې په خپل موټر کې کار کړی و. نن ورځ ډېر ستړی شوی و، غوښتل یې ویده شي، خو د میرمنې ناکراري ور په زړه شوه. غږ یې ورته وکړ. میرمن یې راغله، په غوړمالۍ یې ورته یو څو خبرې وکړې، خو میرمن یې هماغسې ځان مرور نیولی و او ځواب یې نه ورکاوه. انجینر وحید یو څه جدي شو او خپلې خبرې داسې پیل کړې: ملامته نه یې، ځکه په کور کې ناسته یې. خبره نه یې چې په دې ښار کې څه حال دی. وایم ښار نه دی، غم دی غم. پوره 2 ساعته مې مخه ډب وه او د موټرو په یو لوی کتار کې راګیر وم. موټر مې نه شاته تلی شو او نه مخکې. د ناچارۍ را باندې ناوخته شو. د دې خبرې سره سم یې میرمن په دې باوري شوه چې میړه یې بانې نه کوي. نو ورو یې وویل: د دې سپېره ښار نه به آخر څه جوړیږي؟ هر څوک همدا خبره کوي چې په ښار کې ګڼه ګوڼه ده، په ساعتونو ساعتونو واټونه بند وي، خو هیڅ څوک نشته چې غم یې وخوري. همدې ستونزې له ما نه هم خوب وړی دی. شپه ورځ په همدې اندېښنه کې یم څه باید وشي چې د دې غم نه زموږ ښاریان خلاصۍ ومومي، ځکه ښار وړوکی دی او موټر د یوې ورځې نه بلې ته زیاتیږي. د پیښې نه تېښته نشته. ځان نه جهان غمې مه جوړوه. د ښار واکداران نور څوک دي؟ هغوی پوه شه او کار یې. انجینر وحید مسکی شو او بیا یې وویل: هو، دا سمه ده چې واکداران یې نور څوک دي، خو په موږ هم د خپلو هیوادوالو خدمت فرض دی. کو د خدای رضا وه، ډېر ژر به یو ښه خبر واوري. میرمن یې په حیرانۍ وپوښتل: د څه شي خبر؟ وحید وویل: اوس یې نه درته وایم، سبا به په خپله خبره شي. د دې خبرې سره سم انجینر وحید خپله بړستن په ځان راکش کړه. د خپلو خیالونو په سمندر کې لاهو شو. که څه هم ډېر ستړی و، خو بیا هم خوب پرې خپلې وزرې ونه غوړولې. ټوله شپه یې په ویښه تېره کړه. د سهار لمانځه د اذان سره سم یو ځل بیا ګراج ته لاړ. د خپل موټر دروازه یې خلاصه کړه، یو څو بټنې یې ښکته پورته کړې، بیا یې د موټر بانټ پورته کړ. د ماشین په څو پرزو یې ګوتې ووهلې. چې ښه ډاډه شو نو بیرته خپلې کوټې ته ولاړ. د سباناري د خوړلو وروسته یې دفتر ته د تګ تیاری ونیو. خپل موټر یې د ګراج نه راوویستلو، بهر یې ودرولو. یو ځل بیا د خپل موټر نه ګر چاپېره تاو راتاو شو، بیرته موټر ته پورته شو، سټرینګ ته کېناست، موټر یې چالان کړ او د ښار په طرف روان شو. په تلو تلو کې د ښار مرکزي واټ ته ورسېد. شیبه نه وه تېره چې بیا هم د نورو ورځو په شان د موټر په اوږده کتار کې داسې راګیر شو چې نه شاته او نه مخکې تللی شو. انجینر وحید د ځان سره پرېکړه وکړه چې همدا یې د خپلو اوږدو هلو ځلو او تجربې د پلي کولو لپاره مناسب وخت دی. د موټر د دروازې نه یې سر بهر کړ، شا او مخه یې ښه په ځیر ځیر وکتله. ورو یې د خپل موټر ځانګړې بټنه ووهله. موټر ځای په ځای هوا ته په جګېدو شو چې کله د ځمکې نه 3-4 ګزه پورته شو. بله بټنه یې ووهله. سم د لاسه د موټر دواړو خواو ته د الوتکې په شان 2 وزرې وغوړېدې. د انجینر وحید موټر په هوا کې د الوتکې په څیر په الوتو شو. په مرکزي واټ کې ټول خلک له حیرته ورته ګوته په غاښ پاتې شول او انجینر وحید هم له ډېرې خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایېده. خپله اختراع یې د خپلو هیوادوالو د ستونزو د حل لپاره ستره لاسته راوړنه ګڼله. موټر په هوا کې روان و او انجینر وحید د خپل بریالیتوب زیری د لاس په خورولو د ځمکې پر مخ خلکو ته رسولو. په هوا کې د هوایي موټر په لیدو د ښار په امنیتي ځواکونو کې د ستر خطر د ګواښ زنګونه وشرنګېدل.
د ځمکنیو او هوایي قواو ترمنځ د مخابرو له لارې د تیارسۍ امرونه صادر شول. د حکومت لوړپوړي چارواکي په ډېرې چټکۍ له خپلو اصلي ځایونو بې ځایه شول. څوک په یوه زیرزمیني او څوک په بله زیرزمیني کې ننوتل. د دفاع د وزارت د لوی درستیزوال لخوا هوایي او ځمکنیو قواو د چټک غبرګون قطعو ته وروستی او قاطع امر داسې صادر شو: د ښار مرکزي واټ چې د سترو دولتي چارواکو د اوسېدو ځای دی د ستر تروریستي خطرناک برید لاندې راغلی. د دفاع وزارت حکم کوي چې نوموړی هوایي موټر دی د ځمکنیو او هوایي قواو د تشریک مساعي په نتیجه کې ډیر ژر له منځه یوړل شي. د حکم سره سم په یوه شیبه کې د ښار شین اسمان له جنگي الوتکو ډک شو او د ځمکې پر مخ د دافع هوا اوږده توپونه د مرکزي واټ په سر د ګرځنده موټر په لور توجیه شول او د سترګو په رپ کې د انجینر وحید هوایي موټر په هوا کې د اور په غوڼ سیکه بدل شو.